السلام علیکم ملګرو یو زری بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ شیر کوو دی جمعرات ریز دا او تاریخ 21 جولای 2022 دا تاریخ دی ټیم تقریبا انا بجی ټیم دی مو یو خپل کوټلی کلان کړي کې موجود یو روان یو یو زری بیا په ویډینګ هال کې پروګرام دی ډیلکس ویډینګ هال ازاخلو دی مو یو دی محله شاتر خیل دی کوټلی کلان دی سراج منیر سناف منیر خان محله شاتر خیل کوټلی کلان یغه دی وده پروګرام دی ان شاء الله تاسو به یو دو کلیپ شیر کوو دی وده ولې سره سپیشلی ایموج دی ټیم دی طرف نه منیر خان ته دی زوی دی وده خوشی ډیر مبارک باد الګه سبق یې ارونه السلام علیکم ټول مسافر ته چې دا ویډیو ګویا د ټول ته دې کوم نه دوه سلام او دوه سلام نه بعد چې داسې چاله چې د منیر زوی وده د منیر موږ ته منیر خو نو مای منیر دی او نو بس هغه ته روان یو خیر سره جو خل کې چې ته ده هغه دی حال له هغه ته ټول خیر سره او بس چې ټول ته مبارکي او څوک د ویډیو ګوري ټول ته دوه سلام انور سره بس مو ټول مسافرو دا ډېر ډېر سلام دی او منیر دې جو ده دې چترانو او بس الله دې دوه بخیر سو دې الله دې تاسو په بچي او ودونه راځي په خوشي او په خیر او څنګه ستیر کی او نور شي چې ودونه دې دې الله په خیر وکي او ټول مسافرو دا چې څو په کوم ګټ کې ټول دا ډېر ډېر شکریا او سلام ډېر مهرباني او بس کړي کې دې ودونه سیزن ده او دې ودونه دې سیزن خبره دې دې حالونو ده دا تقریبا دو دریام وده ده دوران ده خیره ته دو دو اوش پوری دو کې دو دریام شو او مخ کې نور مر روان دي نو بس دا واتو شي انویټیشن لکدیر کې دې وده نو بیا به کې حاضری به کې لګي او مو یو بل مشر سه هم رولو امن ده تر په کې رولو بس ټول ته سلام ده بعد منیر دې وده ده دې کې روان یو لو بالا تلا او پک بچو بود خیر تو بود خیر تو مدر او رو سی هر چی که غم ده لو بس دو بو زکو دو گان با تکو بود آقا ده و بعد آقا ده گوری رو بود تو گوری رو بود تو ده اینه دی رو رو گوری رو بود تو مخی بسو مخی بسو ریکاردین پیشو Thank you.
دو دی شاکوټو کرکټ گراوند دو پټه و دې سره چې کوم ده څنګه چې تاسو پاتې د دینه مخکې ویډیوز کې تاسو کتلی دي دلته کې ګوډي ودري سټي وی و دلته کې دلته کې لګاله کون مشیرون کشیرون بیا په دې گراوند کې بلبلې شډولې وغیرہ نو اوس ګورو چې دلته کې وداري بنا دې خبرې بندوباش شو ګوډي ودري دو بس غالی بند چې په دې ده کې دولوونکي جوړې نشته ویلکم ټو زما کلی کوټلی کلان یو ځلې بیا مو یې تاسو سره مخامخ شوي خیر سره دي منیر په خوښۍ کې بس الله دې دوه په خیر خیریت وکړي نن خو موسم ښه دی منیر عمل مو شوي چې دومره ښایسته مطلب دی موسم دی د کلی نه راوتلو په بیا سټیشن کې روان یو د سیسو مخکې داخلو طرف ته هارون راسره دی او انور راسره دی ښه ښایسته موسم دی امبولنس پکې تېر شو او داخلو سره دا حال دی نو انشاءالله حال ته چې ورسو بقایا ریکارډینګ به درته په حال کې کوو حال تر ورسېدو زوخېلو سره دا تاسو مخامخ کتل شي ډیلکس حال تر ورسېدو او بس دی نو ګوډي رولو سایډ ته پارکینګ کې وداري ګوډي اوسینه نه به ورسو دي خیر سره وینه نه تاسو ته په کې کلیپ ریکارډینګ کې شو السلام علیکم ټول مسافر او ټول یاران دوستان او ټول خپل پر دې او دا الحمدلله دا وعده دې دې منی فیفی ان شاء الله چې حال ته راوځو ډیر مزیدور حل له او بسره دې ګوډی نووزی پروګرام به واکینټانی ما بعد شروع کیږي خیر اوسه الله دې به خیر وچی الله مو دې خپل کلی ته په خیر ورسی السلام علیکم ټول مسافر او دا ډیره مهرباني خانه ګډه اوس خبر یو به ګارو نو مو ټیکړي دي ټول مو بخیر څنګه صحیح مو بخیر ها ټیکړي دي خو بس خونه ګارو په خپل دور ها ماما ته پکې شي دې ولې تر وګړي ان شاء الله ته په خیر سره وکي ان شاء الله ها خبرې مو په خپل کې بس دا خبرې راغلي ان شاء الله پروګرام پر ټولې پروګرام به شوی ان شاء الله ډیر مهرباني مو مهرباني راو ولا اوس بس ټو خبرې وکړې امیر خان بګه امیر خان دی منشي ضروري بګه امیر خان دی څنګه الله دی او بخي هغه کې نشته او هغه حالو بوته په انتظار باندې ده چې دا نور خلک راورسي نو دا به ده ان شاء الله تعالی چې به شروع کړي او په دې د لالې په خیرات سره وتی او را تا دې په خیر وتی امين امين ته لالې ټول مسافر وته امين شکریا بس ماما بس اجازه ته السلام علیکم ځان یې بیا دې ودلې ټول ته مو ته تمه کې ویډیو چې کلیپ کړه بالکل ټول کوټ لګران باشندګونو ته مو طرف نه دعا ته او بس په پوهه تر نه ټول زمبارک شي او چې کوم
بس پروگرام جوړی دی جی او ان شاء الله اوس به ودی ما شروع کیږي ما فرکاجی ملمنو د دې طرف نه ریډی دا ها څه خبره چې وخت په ملمنو لري والله په کوټه موسم هم شکړې ده دغه ده په ساګو ساو وګونی لګیا دی او درنی وی دی زخی نو اوس موږ د خیر سره میا ز مو سره ده او کوم دې کې چې دا خله په خله ده دا وګوره څه په یو ګوره هغه وګوره او مو دی ما چې کوم دې کې لري کی جنریټر لګیدل ده پارکینګ سره ویډیو په دې پارکینګ کې دوه یارو دې ټول نه لګه دی یونستي او دې اسی په دې دوه زور غوړې پرو باکس دا په کې راغله ده دوی بیا دې وای ای ویلج کوټلی پورت ملګره ده په غمو نه مخرس کړو ماشا الله جی دا اوس فرش لوکي ګوره الکه یونسا نو په کوم نه کپڑا کدار ته نه وره اوس وګوره ویډیو کې دا څه کوي چې پاته ته ولګي چې دې ملګری په باندې سمره خرچا کوي ها پیرونه ورته چوری دي بیټری وغیرہ او نور سره ډیکوریشن میکوریشن دای په باندې کړل دی نه دا چودری سمه کې وایا 50 یورو
I'm going to go to the video. But the look at the governor, the Osala Muna Kabulka, Moj was for the parking, it is a god, and we could in a pretty janky, or the Kisharkat color, and my mother thought of a clip or then Rosala Karuna de Pla. Osa, da suk de roe wala. Wara ga por salagu. Do wadi ke alag ragale de buya de Amin Khelo, mahalla Salehana. Agi gana. Ragale de bas padi wode ki mus sare da de didelu ku da pa ki sa khabare da wasalam pa ki gai. Da ba che ya pa ki cha ta pa ki salam ke. Ya pa ki. Assalamu alaikum tuluta. Was what the Taragari, eh? So when you clear a motili, Garmida, eh? The Casa de Kino says he the Riha, Roniba Kawaha. آپ لے جکم دے لیڈیز دی پورا بندوباست ہے اور دی جکم دے دو ساڑے دی پورا اگے ارگ جل چھری بابا غادی رون رو مجد دی مدسین دی روان او خوبت مجد لوڑو شیشہ سم مدسین دا پشاور تا لوڑو دی پلان نہ وسی دا غی بس او تا او از حال سم بخو بس لو نڑو نو پشاور تا لوڑو وے مانی ریز وی او دے اے شترونو او حال تا رغلی بس تو جے ویڈیو گوری ٹولو تا دا سالو ما علامہ جون دی لارا ہو تو اس بے شبیر بھائی پا کیمرہ میں وشی پھول بھی انشاءاللہ انجوائے کے خیر سا وہ بھی پورے او اس بھی تو اس پر ٹول تا وشی او ٹیم سٹاد انشاءاللہ خلق یارا ہون دی لگا چ اس خلق رنا تو حالتا او بس تو اس تے کیمرہ پر سٹا وشی وہ سب دے پورے میتر ٹول تا دوا سلام میرا میرا موجود Thank you.
پارکینګ ایریا نشې ته زی وګونې لګیا دي او باران ته خړکړی د موسمه نه نه
خستا باران نره نره ستوتم شو خاجی باز دی خیر اسرا دغه دی الله پاک رحمتونا دی باران په شکل کې دغه دی وریږي شاته ز شبا ستوت شو ده او مو یینه نه په حال کې نوست دی باران سره موسم ډیر خوستا شو خوشگوار شو و یا روپه نه ده شروع تقریبا لاس منټه دی پوسه ټولس بجې دی او یا روپه نه ده سٹارټ مېلمانه راغلي دي بس حال چې کوم دی فل لګډاک دی خوستا پکې دا بار نه زورا دی باران ولا رینی دا مشمول پکې پښول دی Yeah.
تیز بارون لگیا دے کہ پارکنگ کی دا گوڑی بھی نہیں اوز بدا گوڑو تا سوسنگی ویلی جی چاترے منشتا
شتی و شبدی باران شورت. کدی که باران نشستی نه؟ ها؟ کدی چه اومی؟ کدی که نشتم؟ نه. آره ولی اون رو استاد بگه کدی درین کرده و نه کدی. کدی موسم تا وسیم نمیشه. و کدی که موسم تا دیجی. یالا سرایس که من نشته کیه؟ ایدی مخیاب لو ورتوشی. الا دوست کلور کی یارا موسیکانو منی یارا. آورا دوست پکی اپو موسیکانو بیت. رو کو موسیکانو لغنی و لاتی کارو کرده. باران ډیر تیز لګیا دی او بس موږ ته نه په منډه باندې دی خپل ګوډی ته راوختو خلک یوې لوړ دي دغه دی حال مخې ته اوس د سړیو چې کوم روټۍ پروګرام و ودي ما وه سړیو روټۍ وخوړله او د لیډیز دپاره بندوبست د دې نه بعد به کیږي نو بس موږ خو ته نه اوس روانګي کوو تاسو ته مو کمپلیټ ریکارډینګ پیش کړو په دې خپل چینل باندې امید ساتم کلیپ به در باندې ښه لګېدلې وي ټولو کتونکو ته سلامونه سپیشلي د منیر خان د منیر د دې ټولې فیملۍ ته دا د واده خوښي ډېر ډېر مبارک باد د حال نه راووتو بس هارون دی انور دی یو په دې واده کې شرکت وکړو امید ساتم کلیپ به در باندې ښه لګېدلې وي خو داسې په شړکو باران لګیا دی اوس چې کوم دی نو استاد عمر غبور کا ور پیټه مې هغه کدی ترین کړو نو کدی کې چې باران نشته بدل دګه دغه دی اوس موږ دې په بیو تر ترون شو زه خلو نه مانه کارون سی ولې بس وځه روټه بندوبست صحیح وو بس شکر دې چې سم وخړو نصیب مو هم وخړو او باقی الحمدلله الله خیر بود غده باران بگی خواهد برداشت شو لگیله یا کنی آقا گرمی ده آقا گرمی ده شنل ده بگی او کلی که باران نشته چی خیر ده ده خودی الله گولو ده یاب ده برا توشی او ده بنده اینی ده انوره نوسته انوره یا بگی او بچه او بسیم باران ده بگی باشی بگی ویا کنه خودی اینی کلی که داشی بشی بو بگی ویرش دیگه تجیبان نیزانه غیر تیده با بس الله پر بچی گاز دیدی کم دیانو بچی بابا نیزوری دی برانو که گرمی جورا شدی دیگه ست تا بیش دیو تا کسی الله تیسو گروه چی نه خود دیو ما فاقری دی توست او چی دی خود دیو دی رسولو منه او رو زی چی لیو دی لوری پو واشو ویلی شو اس پیزر دیتا سی زکم یا مشی بیلون را کلی خالکو پو مند مند جامع کسو که بیش دیگه هم نکی والله شو وسو مشمان وسو مویا وسو زاد مشکو پریده بو مشکو ویشی مویا ایز بلانه وی خو مشمان نره نه خوب که ویشی نه سکه ویشی چند شونگی جو کرده بی یه بیجده دی واجه نو یا یه خوده نه ودار شده موش نه مادر شده خوده نه ودار شده ده بیجدی ده بریده و صحیحی که طولو لرمنانو تی اما و طولو آقو تی اما خوش میشی لگا یه خوده نه ودار شده بیجده شده چم صحیح که ویلی چه سو که اوزی نه گوش انواری نشی که ویلی چه سو که سو چیپ منی چرس بینه ایما و خبر از آده شده بیجده لنو بده که سوال کده تکو شده این دیر پشت لگه عجیبه اونی که علاق ته پوش بی بس خبر از بسی نشید برانم لگه ده خود یادی نسی کلی دوست چی موی سو جو بشی بوش بو لگه اوی و طول تا دوان سلامه وطن ارالو بس انوار بکی خبال ازوڑا پاڑوز بیو ویسو بده دیره گرمی دا نه منه ما بلکل دی زون خبر نکی دی طول دی کدی کام خبر اکی بس اللہ دی رحمو کی و اللہ دقا دی رحمو کو باران وری جی رحمتونا بس بدی بکا بوز کویا نکا داما خدو ویلی جی دی باران کی درائب کمونا پا خیال دی دیاد کمونا بی طولو کتون کو تی سلامونا و بس انشاءاللہ بندی کنیز رو بیارو سترائی بوری اللہ حافظ و اللہ پامان Thank you.